بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سورة الفاتحة أول سپارا دویم نمبر آیات کریمہ نا درس دے. الرحمن الرحیم. الرحمن اللہ پاک دے عام مہربان دے. الرحیم اللہ پاک خاص مہربان دے. الرحمن اللہ پاک دے عام مہربان پا دنیا کے پا ہر جا باندے مہربان دے. کفل دے کفر دے دے کا مومن دے کا کافر دے. الرحیم اللہ پاک خاص مہربان دے پا آخرت کے پا مؤمنانو باندے. مالک یوم الدین. مالک دروازے د قیامت دے. اللہ پاک مالک دروازے د قیامت دے. اللہ پاک اختیار مند دروازے د قیامت دے. الرحمن الرحیم اللہ پاک مہربان دے. اللہ رب العزت پہ دنیا کے عام مہربان دے. کافر لم روزی ورکی پاغ نعمت نکی. مسلمان لم روزی ورکی پاغ نعمت نکی. تردے کدا سے سخت کافری چناؤز باللہ اغد خدائے دا وگڑی لکا فرعون. نو بیا بیم اللہ رب العزت سلور سو کالا سرخوگی قدرے پہ نورا ہوستے. دمرا مہربان ذات دے کہ یو کافر وڑک والے دے زوانی دا بابا والے دے ہر حال کی پہ اللہ رحم کی. منگو تاسو واقعات اور دا اللہ دا رحم چھ ابراہیم علیہ السلام با عادت کریم داو چی اکثر میل مسر بے روٹے خوڑا. بی بی تیوی تا روٹے پخکا زمیل مر آولم. چکل ابراہیم علیہ السلام بار لار بابا توی رازا. بابا راوستو علا بسم اللہ کا لا سوین جا دسترخان تکینا. زما درب نم واخلا او ڈوڑے شورو کا. اگا بابا ورتوائی چی زخو دو بودان عبادت کو ان کے ماں زخو استاد رب نم ناخلم. گور اللہ پاک سونا مہربان. زخو استاد رب نم ناخلم. ابراہیم علیہ السلام و تو کاری دو چی خواست از ما در رب نم ناخلی پاسی گا ویشن. اللہ رب العزت جبریل علیہ السلام رو لے گو. ابراہیم علیہ السلام استانا تپوس کو دے دے بابا عمر بس عمرو. ویچی جی قربان دا تیاو نخو اوڑے دلیو. ویچی گور دا دمونگ بندا ماشومو زوان شو بابا شو. پا دے حال کی چی دے کافر دے بیا ولم منگ روزی ورکو. انتا سر میل مشو ستا یو خبر او نمنلا اتا دخبل دسترخان نپاسو. ورچ ور پسی رضے کا رے والا ہاں. ابراہیم علیہ السلام منڈے منڈے بابا تا آوازو نکی. بابا بھی تسے چل دے ادھرے دو اتا. ودے بابا جی خفا کی گا ماں اور آدم
سره روټه وکړه. هغه وتی واپس د سره زم خو په یو شرط. ویسه شرط دی؟ وی شرط دا دی چې ستا د رب نوم به نه اخلم. ابراهیم علیه السلام وتی بالکل مه اخله خو راځه. ابابا ورته وی ته خو وختي ډېر سخت کارېدلې وې، دا دومره لچک او نرمي در کې ولې پیدا شوه؟ وی بابا جی، د کم رب چې ته نوم نه اخلې هغه رب در پسې رالېږلې یم. او بابا پتلو خوړه چې الله پاک دومره مهربان ذات دی چې زه نوم قدرې نه اخلم او هغه ته ما پسې رالېږلې. بابا وی زه بالې ډوډۍ خورم چې اول لاته کلمه ووایې چې لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله الرحمن. الله پاک دنیا کې مهربان دی، هر چا باندې رحم کوي. محبوب د الله د مهربانۍ مثالونه ذکر کوي. دا مونږ بار بار وایو. یو صحابي بار ته تللی و، هلته ونه کې جاله ده، په جاله کې د مرغۍ بچي دي، ده په سادر کې را بند کړو. هغه مرغۍ ورپسې راله ډونګي وهي چې یا دی ما ته را پرېږده او یا ما ورسره بنده کړه. نو لنډه دا چې ده ورته سادر کولاو کړو، مرغۍ پکې را بنده کړه. داسې ده چې هغه پنډوکوټې روړو محبوب ورته داسې دي کارګزاري ورته بیان کړه چې جی قربان ده، دغه شان زه تللی وم او دا جاله کې بچي و، ما را واغسته او بیا دا مرغۍ راله په ما باندې ټونګي. مقصد یې دا و چې یا ما ورسره بنده کړه یا دی را ته را پرېږده. صحابه کرام ډېر حیران شو چې ګوره دا مرغۍ په دې خپلو بچو باندې څومره مینه ده. دکه ټیم کې الله پاک صحابه کرامو ته د الله رحم ښیي. ورته وی قسم په خدای چې دا مرغۍ دونه په خپلو بچو باندې مینه نه ده څومره چې الله رب العزت په خپلو بندګانو باندې مهربانه دی. دویمه واقعه حدیث کې راځي، صحابه کرامو حمله کړې ده، یو زنانه ده د هغې نه بچې ګډوډ شوې دی. هغه چې کوم یو ماشوم وویني راویخ دي ښکلی کې، صحابه کرام حیران دي. لنډه ده هغې ته خپل بچې میلاو شو، هغې را واغستو په خپو په سر خولي را خولي ځان سره جوخ کړی دی. صحابه کرام وی پو دا مور په دې خپل بچي څومره مینه ده، څومره مهربانه ده. محبوب په دکه موقع فرمایل لله ارحم بعباده منها، الله رب العزت الرحمن ډیر زیات مهربان دی په خپلو بندګانو باندې د دې مور نه په دې خپل بچي باندې. بیا خاص کر محبوب د الله د مهربانۍ واقعات د میدان حشر ذکر کړی دي چې میدان حشر کې به الله رب العزت یو بابا ته وي زه جنت ته. فرشتو ته هغه وي چې ما خو چرته سم کار نه دی کړی، د الله رحم ته ګوره. خو عزتمندو یو د الله پاک قانون دی او یو رحم دی. الله پاک دې ما او تاسو نوي مسلمانانو سره الله پاک د رحم معامله وکړي چې د رحم د لاندې رالو بیا کار آسان دی. فرشتو ته به ما نه خو چې ته سم کار نه دی شوي چې دا ولې زما باره کې اډه روشم. الله پاک به دې ستا نه هېر دي. یو شپه ته اوده وې چې کله تا خوب کې اړه ډډه او کروټ بدلو، ستا د جبې نه یو بیره غیر اختیاري دا مبارک نوم راوتو چې الله. بس دا تا چې یو الله ویلی دي مونږ ستا نه خوشحاله شوي یو. الرحمن الله ډیر مهربان دی. حدیث شریف کې راځي میدان حشر کې به الله رب العزت یو بنده ځان سره رانږدې کړي. اوس ټول ورته ګوري چې ده سره به الله پاک څه کوي. هغه ته وي ای زما بنده، تا ته ښه پته ده فلانی ټیم و فلانی ځای و، تا دا فلانی ګناه کړی دی. ښه دی به وي او چې ما کړی دی دې بزړه کې وي چې الله پاک ته خو اسم د مخکې نه پته وه، اوس یې په ما باندې اقرار وکړو. الله رب العزت پر ورته وي ای زما بنده خفه کېږه مه، اړه ښکته پورته کوه مه، جا
دنیا کې مې در باندې پردا چولې وا، اوس در باندې پردا چوم او د جنت ته. الرحمن، الله دومره مهربان ذات دی. حدیث شریف کې راځي د یو سړي اعمال به وتللی شي، نیکې او بدې به برابر شي، دته به وي یو نیکي راوړه او بس جنت ته ځه. دې به خپلې بیبې پسې، بابا پسې، کاکا پسې، ماما پسې، داسې یو یو پسې به ګرځي. ټول غریبانن به ورته وي چې زموږ خپله لا مسله پاتې ده حساب کتاب، مونږ ته له نیکي نشي درکولې. یو سړی به میدان حشر کې دته وي، څه تکلیف دې تا ته، ولې پریشان یې؟ لنډه دا دی به ورته خپله پریشانی ووي چې زما اعمال اوتللی شو، نیکې او بدې برابر دي، خو زما باره کې دا اډرو شو چې یو نیکی راوړه او زه جنت ته. نو هغه سړی به زړه کې وي چې ګوره د ده نیکې هم شته او بدې هم شته خو برابر دي. اوس د ده نیکې او بدې برابر دي، دی جنت ته نشي تللی، او زما خو صرف یو نیکی ده، نور ټول ګناهونه دي. نو دغه انسان مسلمان به دا یو نیکي دل ورکي چې زه ستا کار خو دې پوشي ترې جنت ته لاړ شي. چې کله الله رب العزت ته هغه نیکي پیش کړي، الله رب العزت به ورته وي دا چا در سره ښېګڼه وکړه؟ دې به ورته وي دا فلاني مسلمان. الله رب العزت رحمان ذات دی، دواړو ته به وي ځې جنت ته. دومره پورې راځي وي دوو کسانو ته به الله پاک وي جهنم ته ځې. یو به منډي وي تیز به رواني، شاته به نه ګوري، بل به لږه منډه کړي وبدرېږي شاته به ګوري، بیا به منډه کړي بیا به ودرېږي بیا به شاته وګوري. الله رب العزت به دواړو ته وي راشي، چې کله راشي تا ولې منډې والې؟ یا الله پاکا، ما دنیا کې ستا یو خبره نه وه منلې، دلته مې سوچ وکړه چې د الله پاک خو دا یو خبره ومنم، نو ځکه مې منډې والې روانم، شاته مې نه کتل. تا ولې شا شاته کتل؟ یا الله پاکه، ما ځکه شا شاته کتل چې مونږ دنیا کې اورېدلي وو چې الرحمن، الله پاک په خپلو بندګانو باندې ډېر زیات مهربان دی. نو ما ویې چې اوس په وې چې واپس راشي، اوس په وې چې واپس راشي. حدیث شریف کې راځي الله پاک به دواړو ته وي چې بې حسابه بې کتابه جنت ته ځي. الله پاک رحمان ذات دی. رحمان هغه ذات ته وي چې تینه غواړي نو خوشحالیږي، چې تی نه غواړي نو خفه کیږي. اور حدیث شریف کې راځي وی موسی علیه السلام یو پیروي چې یا رب، چې کله یا رب کو وی الله پاک وته چې لبیک یا موسی، لبیک یا موسی، لبیک یا موسی، جی جی موسی علیه السلام سپکار دی. وی موسی علیه السلام حیران شو چې یا الله پاک دا ما پورې څه خاص خبره ده؟ الله پاک ورته وحی وفرمایل چې نه، دا خو زما هر یو بنده په هر ټیم کې چې وي یا رب، نو زه ورته درې پیرې ویم چې لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، جی جی زما بنده سپکار دی. نو الله پاک رحمان ذات دی، رحم یې ډېر زیات دی. موږ له پکار داری چې د الله رحم په څه باندې حاصلېږي چې هغه کارونه مونږ وکړو. د الله رحم انسان ته پس ملاویږي. نو قرآن مجید کې برستو راشي وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اے خلق قرآن ته کینے، قرآن توجه سره اورے، غوږ ورتک دے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، د دې دپاره چې په تاسو رحم وشي. نو که مونږ غواړو چې د الله رحم دې مونږ ته شامل حال شي، د هغې دپاره خو نور اسباب، ذرایع، وسایل هم شته، خو لویه ذریعه د الله کتاب دی. چې مونږ د الله کتاب له وخت ورکو، دا زده کړو، او د معلوماتو په نیت نه عزتمندو، د معلوماتو په نیت چې نه اورو نه وایو، او نه د سور په نیت، بلکې چې د الله د رضا دپاره وایو، د الله پاک د رضا دپاره اورو، او دا کومې خبرې چې وورو چې دا زده کوو او نورو ته دعوت ورکوو، او د عمل په نیت ان شاء الله چې ورو کوشش پکوو. کنه الرحمن الرحیم، الله پاک عام مهربان دی،
الرحیم اللہ پاک خاص مہربان دے، مالک یوم الدین مالک دروازے د قیامت دے، د قیامت پرس کے بعد د اچا سو سو اختیار نہ چلے گی، ددی وجنا دا یو لوی فکر دے چې قران مجید کے بار بار منگل راکئی اللہ رب العزت زما استاد فکر آخرت نصیب کی عزت مند خبر اگدونا و حدیث شریف کرا دی اتدرونا من المفلس تاسو پی جنے چی غریب چا دوائی جو قربان من غریب پی جنو ملا درہم لہو ولا متا چا سر چی جیب کے پیسی نی کور کے سامان نی وینا زما دو امت غریب آغا دے چی آخرت کیا غریب شی اس پتا سوے چی آخرت کے بسن غریب کی گی یو سڑی با دیر منزونا کڑی دیر تلاوتونا دیر روجی دیر خیراتونا دنیکو با غر روڑی مگور دیتا سوچ کو دنیکو با یو غر روڑی حساب کتاب پشوروشی یو کاکا براشی یا اللہ پاکا لبا محادا دمال بیخی بی با دی سپیڑ را کڑیوا دنیکی براوالی اغلب ہوتی دویم براشی یا اللہ پاکا شتا محادا دما تا کنزل کڑو بدی ردی رات ویلوی ددنی کی براوالی اغلب ورکی درم براشی یا اللہ پاکا قضا فہادا دما بند بیخی بی بدی شرم پوری کڑو ما دا پلانی کار نو پڑی اد خلقو تویچ دا چل کڑی ددنی کی براوالی اغلب ورکی حدیث شریف کے رازی زما دا امت غریب دا سڑے دے چی قیامت میدان تلاڑ آلتا خدا اللہ رب العزت اختیار چلی گی اس دا گناہگار نہ پلار خلاصولی شی نہ مور خلاصولی شی نہ زوی خلاصولی شی خوش قسمت ای آغا پلاران چی آغی خپل بچی دیندار جوڑ کی گورا آلتا با پکار سر آجی تا خپل بچی باندے ہی پس کر دے یو حافظ قرآن با دلسو کسانو شفارس کی او کخیری که خپل بچی باندې دی دینی تعلیمو کو او عالم دی تی جوڑ کو نوی اللہ رب العزت کو دا قیامت کیوی چی دل تود رے گا ستا دا پار لس کسان شل کسان زر کسان لاکھ کروڑ ارب کرب ٹارگیٹ نشتا ستا چی سوخ وخی سمرد وخی اگر چی ستا دا خپل خپلوانو شاگردانو تعداد دا اسمان دستورو پشان بیشمار اولی ندی طول زان سر جنت تا بوزا چھو عزت مند یو رض را روانا دا اغیط دا قیامت رزوی حال تا بد چای اختیار نہ چلی گی مالک یوم الدین اللہ پاک اختیار مند دے دروازے دا قیامت آخر کی خبر ہو حدیث شریف کے رازی یو سڑے بخبل کیس دائر کی چیا اللہ پاکا دے فلانی لمانا بدلا واقلے دے پلانی دا زما دا حق پاتے دے دا حق پاتے دے دنا مال بدلا واقعی اللہ رب العزت اس مالک یوم الدین ذات دے اگدا خبر دا مختصر ہے کم اللہ رب العزت کو دی برو گورا چی برو گوریو شاندار بنگلے بھئی پڑت پڑپ پی ناشنا دی بچگی کی لئی نبی انہادا لئی صدیق انہادا لئی شہید ہادا یا اللہ دا دیر خپل بنگلہ دا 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 کم پیغمبر دا دا چی دا کم شہید دا اللہ رب العزت کو دوی تا سرم قیمت شتا تا سرم قیمت شتا کتی اخلی نو تی اغستیشی دیبو یا اللہ پاک ما سر اس قیمت دے اللہ پاک دوی تا سر قیمت دا دے چی دا پا کم یو دے کیس دائر کو نو کدا رور دے ماپ کو دا رور مسلمان دے ماپ کو نو دا بنگلہ دل پہ انام کی در کو ما دی بچگی کی یا اللہ پاک ماپ دے ماپ دے اللہ پاک ہو دی تم جنت تا دا او دیم زان سر جنت تا بودا مالک یوم الدین خدا چی مسلمان رور دنیا کی ماپ ہوا تو کی او آخرت کی پا اللہ اختیار من ذات دے رحمان ذات دے یو قانون دے او یو رحم دے اللہ رب العزت دے ما و تاسو طول دا خپل رحم دلان دے راولی او نوی مسلمانان نارینا و زنانا دے بے حساب بے کتاب جنت فردوس نصیب کی بیوتا ہوئے الرحمن الرحیم
الله پاک عام مهربان دی او خاص مهربان دی، مالک یوم الدین، اختیار مند دروازه د قیامت دی. یو پیر بیا ول بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم د الله پاک چې عام مهربان دی او خاص مهربان دی. الحمدلله ټول صفتونه د خدای توب چې دی، لله خاص الله پاک لر دی، رب العالمین چې پالون کې د ټولو خلقو دی، الرحمن الرحیم عام مهربان دی او خاص مهربان دی، مالک یوم الدین الله پاک مالک دروازه د قیامت دی. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم له. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله درس قرآن ببركت زمون در طول نرازي وخشال شيم. يا الله زمون در طول وعلو الوي پتكار غناهون ماب كي. يا الله زمون در طول غناهون پنیکو باند بدل كي. يا الله مطول لخبل منا محبت تعلق و رضا نصيبه كي. دمحبوب سر منا محبت تعلق و رضا نصيبه كي. یا الله پاک زمون دی محله کې چم گاوند علاقه کې یا ټول مسلمانان نارینه زنانو پاتشي دي. یا الله دې قران مجید درس د برکت هغه ټول دا قبر نو ساتي. یا الله قبرونه د نور نډک کې. یا الله قبرونه جنت د باغیچو نه باغیچو وګرځي. یا الله درس قران په برکت دای قبرونه جهنم د کندو نه کندې مګرځي. یا الله زمون دی محله او چم گاوند علاقه کې یا نور ټول مسلمانان نارینه زنانا مشران نوجوانان کشران بیماران دي. یا الله د قران مجید او د دین د خدمت لپاره ولې یا الله صحت کامله عاجله نصیب کړي. یا الله د دین د خدمت د نیکو اعمالو لپاره جوړ کړي. یا الله د غون امت مسلمه پریشانې غمونه ختم کړي. یا الله د غون دنیا د مسلمانانو اتفاق اتحاد نصیب کړي. په آخر کې همدا خوږه کلمه طیبه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.